بسم الله الرحمن الرحيم. تخام دايته هو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبة ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعي إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون. صدق الله العظيم. كم دلت الله جل شانو أغا غزا ذكر كدوا فصلوني بيا الله جل شانو ميو ذكر كدوا فاغي كم بحث كدوا لنبه ميوي چ اغا کجوری وی نمونګه تذکرہ کړو چې کجوری الله جل شانو د ټول نمخ کې ذکر کړی اغه وجه دا و چې دا کجوری دا د غذا په تور م استعمالیږي د خوراک په تور او دا اغه سره سره د تفکه د پاره د لذت د پاره په ځای د فروټ و غیره هم استعمالیږي او دا د دوایې د پاره هم استعمالیږي. دا خبرې مونږ کړې وي تقریبا نور څه فائدې وي هغه هم ذکر کړې وي. نن یو دویم څه ذکر کوو. الله جل شانو فرمایي وجنات من اعناب او باغونه من اعناب د انګورو من اعناب د انګورو انګور الله جل شانو په دویمه درجه کې ذکر کوو ځکه دا انګور دیتا عربیان سلطان الفواکه ہوئی. سو تو ہوئی سلطان الفواکه فاکہ فواکہ میو تو ہوئی او سلطان بادشاہ تو ہوئی مونگو تا پا اردو جب کیو ہوئی پلو کا بادشاہ پلو کا بادشاہ زمونگ دا میو بادشاہ عام نے سو شئی دے عام پلو کا بادشاہ عام او دا عربو چاگی سلطان الفواکہ ستا ہوئی انگرو تا انتہائی بہترین چیز دے ڈیر عجیبہ خبر خدا دا ڈیر عجیبہ چہ دا انگور پا سٹارٹ کے پا شورو کے دین یو تاری تار یو توشو تاری انگور چرا خیجی کا نمخ کتے شن شانتے تار اگر او خیجی نو دا ابتدا د انګور بیا ته انګور جوړ شي بیا که وروسته څوک وګوري نو بیا ته وسکې جوړ شي خیال هم دی د ابتدا نه د انتها پورې دې استعمال ډېر بهترین استعمال او دا د فائدو نه ډک دی. په سټارټ کې چې دا کم دا تار جوړ شوی د انګورو نه مخکې دا حکیمان ډېر زیات استعمالوي او دا قسم قسم امراض دپاره خصوصا د معدې د مریض دپاره دینه دویان جوړی او دسیم د عرب په خوانه رواج کم هغه عرب چې هغه زمیدارانو هغه رواج دا و چې دغه د انګورو نمخ کې دا کم شینکې بو شین تار بو نو دا تار به دسه خوړو د معدې د تقویت لپاره چې معدې ته په دې سره قوت او طاقت ملاوي یو بیا دې نه پس چې کله انګور راوخیږي د دویم پوزیشن دی دا انگور را خطل پا دیک ترشوالی او ډیر خلق دا تریو انگور پا شوق پانده خریو دا دیر خلق و رواج دی و رسم دی چه اگر تریو انگور استعمالی نا پویگی پا دیبا اغم بهترین چیز دی اغم پا دیر دویانو که استعمالی اغم دا میده دا پارا خصیز دی او درین بیا چه کلی انگور پوخشی بیا و سوایا ما بیا اغم زمونگا رواج دی چه دیر پا شوق استعمالو او بل بیا د دې استعمال وګوره چې د څو کالو پورې دا ته ځان سره ساتلی شي او چې وچ شي بیا ته یو بل څیز جوړ شي مونږ به څه وایو اوس کې ورته وایو کشمش ورته وایو څوک ته اوس کې وایي څوک ته کشمش وایي نو بیا ته هغه څیز جوړ شي د هغې نه پس هغه وسکې دي بل استعمال یې وګوره د وسکو نه پس د دې نه خلک نبیز جوړوي. څه جوړوي؟ نبیز. دا په اوبو کې واچوي
او د درې ورځې پورې بیا اوبه استعمالوي. دغه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم طریقه وه. ابو داود شریف کې روایت ته چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم لپاره به نبیس تیار کړی شو، دا چې کومې وس کې به وي کشمش پهو دا به ول په اوبو کې مونږ واچول، او د هغې اوبه به نبی علیه الصلاة وسلام تر درې ورځو پورې څکلې، او بیا چې به کمی اوبه پاتې شوې یا به خادمانو له ورکړل یا به لرې کړې وبه یې غورځولې. دا د نبی علیه الصلاة وسلام ابو داود شریف کې کتاب الاشربه کې روایت، دا د نبی علیه السلام طریقه وه. نو دا څیزونه د دې استعمال ډېر زیات عجیبه دی. الله جل شانو ذکر یې وکړو او داسې په ښه انداز کې وکړو چې دې که وګورې نو هر طرف ته دې استعمال سیوا دی، د ابتدا نه د انتها پورې خرابیږي نه، استعمال جاری. الله جل شانو دې تذکره وکړو. ساینس دا خبره کوي د ډېرو مرضونو علاج دی انګور. اول د الټا سایډ بلک شاندې شروع کړو، د الټا سایډ ساینس دا خبره کوي وای چې د دماغو د طاقت لپاره، د سر د طاقت لپاره، خصوصا هغه انسان چې د هغه په سر باندې ډېر زیات درد راځي، ځینې یو انسان که نه اسې بېسې په سر درد وي، اسې په سر درد راځي، د هغه لپاره بهترین سیز دی چې هغه وسکې په اوبو کې واچوي او د هغې هغه نبیس کړي. په دې سره به دته چې څونه بهترین نبیس دی جوړولی شي، بهترین الله جل شانهو به د دې چې کوم د سر هغه مسله ده، سر هغه طاقت دی، هغه به برابر وي او د په سر باندې به درد نه راځي، او که درد وي درد به ختم شي زر. دقه سیز دی دغه نبیس، دا د معدې دپاره بهترین علاج دی، بهترین سیز دی د معدې دپاره، بهترین سیز دی د زړه دپاره، د زړه د امراض دپاره، بهترین سیز دی د اینې دپاره. زموږ والد صاحب رحمت الله علیه هغه ته چې کله د ټوخي مسله وه، سینې مسله وه ته، نو یو حکیم له ایاز مولي صاحب دلی مولي صاحب بوتلی و، نو هغې دا خبره وکړه چې که ستاسو وس کېږي دې مولي صاحب ته د وسکو امیل واچوي. څه ورته واچوي؟ د وسکو امیل چې دی هر ټایم وسکې خوري. ځکه ساینس دا خبره کوي چې یو څو سیزونه داسې دي چې د هغې نه دومره اینه جوړیږي د انسان چې دا د بل یو هیڅ سیز نه نه جوړیږي، یو د پیو نه، دویم د عام نه، او دریم د وسکو نه. څومره ډېرې وسکې خوري دومره برابر. او بل عجیبه خبره، دا بهترین علاج دی انګور او وسکې د بلډ پریشر دپاره، د های بلډ پریشر دپاره. بلډ پریشر د انسان همیشه نارملي چې کله داسې استعمالوي. بل عجیبه خبره ده چې هغه سړي ته کینسر نه لګي، طبي نبوي وایي چې هغه سړي ته کینسر نه لګي کوم سړی چې وسکې استعمالوي او انګور استعمالوي، او د معدې دپاره بهترین سیز دی دا. ښه، یو بل عجیبه فایده راته رایاده شوه، ساینس دا خبره کوي چې یاره کم سړی که انګور په هر شکل کې استعمالوي خو ده ته به د جوړونو مرض نه لګي. کوم چې زموږ د خپې زر زر تر زره خرابېږي که نه، مونږ غټه غوښه ډېره زیاته خوري، هغې هغې زونه د وجه زموږ د جوړونو بیماری ډېرې زیاتې سیوای زموږ په معاشره کې ډېرې زیاتې. هر دریم او څلورم سړی هغه داسې دی چې د خپو مسله وي ته، د هغې دپاره بهترین سیز د انګور استعمال دی، که هغه په هر شکل کې، د وسکو په شکل کې، که هغه خوږ انګور په شکل کې، تازه انګور په شکل کې، او که د هغې جوس وغیره هغه استعمال دی. یو بل ناشنا قصه راته وکړم، ساینس دا خبره کوي او دا تقریبا چې کوم هغه کتابونه لیکلی شوي چې د هغې تعلق د طب نبوي سره دی، هغه کې یو انسان گنجی هغه د ځان له د انګورو جوس وباسي او هغې باندې د روزانه خپل سر لیوي، سر باندې دی هغه د انګورو هغه رس لګی، هغه چې کوم یخته ختی دي دا به دوباره روخیږي، دا به دوباره روخي. کار راته مه ګوره، بیا به روزانه داشي سکتی او په سرم لګوه. سبده خبره خو نه ده، خزا ډېر زیاتې فائدې دي، ډېر زیات عجیبه یو فائدې ده، او هغه هم زموږ ډېر غټ ضرورت دی، او خلک هغه ډېر زیات خوښوي، او خصوصا زنانې ډېر زیاتې خوښوي. هغه ده چې د مخ چې کوم رنګت دی، د هغې چې کوم حسن دی، چې کوم د انسان جلد دی، د انسان سرمن ده، د هغې د خوبصورتۍ دپاره دا بهترین سیز دی سړی انګور استعمالوي. خو زه کار دې وکتو، اوس ټامیان به ټوله ورځ دا شی کوي، انګور به د ترکي په
خلکو کې یو مسله ده دا ترکی دا خلک نه دي دا ډیر بيدینه خلک په یو زمانه کې علما کرام هغوی دې ته د مونځ ترغیب ورکوي کم سړی چې مونځ کوي وایي د ده چهره به ښکلي ځکه سجیده دی لګي نو هغه اینه چې کم د هغې هغه مخ ته په اسانه راځي د زړه نه چې سر ښکتی او زړه پرې بری نو په اسانه راځي دلته چې کم رطوبت او ګندګۍ جمع شوي دا ځان سره لرکې د مخ د چمړه چې دا به بالکل صفای دماغ به تیز هغه دونه ځناور خلک و که نه بیا به یې مونځ نه کوو صرف سجدې به یې لګولې د خپل حسن دپاره صرف سجدې به یې لګولې د خپل حسن دپاره د عبادت دپاره نه دا به یې کول داسې نه ټامیان اوس مونځونه شروع کړي نه دا ښه خبره دغې دپاره کوي خو چې جومات ته راځي او مونځ کوي ښه داسې مونځ کې یو خبر رایاد نه دا انګور چې دی بهترین سیز دی و جنات من اعناب الله جل شانو فرمای هغه ذات ته الله جل شانو چې هغه دغه اوبو په ذریعه سره انګور تاسو له د انګورو باغونه دل درکړي دي او زیتون او رمان د مخکینی آیت مبارکه دا کم حصه چې تیره شوه د دې نه یو خبره ثابتیږي او د قران مجید اکثرو آیتونو نه ثابت هغه دا چې زمیندار کاکا چې دا تکړه سړی پکار دی څنګه پکار دی تکړه سړی پکار دی زمیندار کاکا به سست نه وي د چا تعلق چې هغه د زمینداری سره یا د باغونو سره که د فصل سره که د باغونو سره د فروټو سره خیال هم دی دغه سړی کویک سړی پکار دی سست سړی نه دی پکار داسې سړی پکار دی زمینداری له چې هغه کې سستي هغه نه وي سست سړی زمینداری نشي کولی سست سړی باغونه نشي ساتلی دغه کاروبار دا د هغه نه کویک سړی پکار دی دا د قرآن مجید دې آیتونو نه معلومیږي او دا وروسته آیتونه مبارک دي خصوصا که هلته تاسو وګورئ په سورت فتح کې د هغې یو آخري آیت دی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم او د صحابو مثال الله جل شانو فرمایي چې محمد رسول الله والذین معه اشداء علی الکفار وروسته بیا د آیت مبارکه آخري څه ده که زرع اخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى علی سوقه د دې صحابو مثال داسې دی او د نبی علیه السلام مثال د زمیندار دی او د صحابو مثال د فصل نبی کریم صلی الله علیه وسلم محنت کو سم محنت وکړو او هغه د صحابه کرامو چې کوم فصل دی هغه زر زر را وټوکېدو سو شو زر زر اے کزر اخرج شطأه فآزره فا راغلی فآزره فاستغلظ فاستوى علی سوق درې فاګانې مسلسل الله جل شانو ذکر کړی او مخکې هم درته ویلي چې دا فا د تعقیب مع الوصل لپاره راځي یو کار د زر کولو دپاره راځي نو مطلب داری زمیندار کاکا او د زمینداری هغه فوراً پکار ده او په دې کې سستی نه ده پکار دې طرف ته الله جل شانو اشاره کوي په سورت فتح کې خو دلته که تاسو وګورئ الله جل شانو فرمایي چې زه د دې اوبو په ذریعه سره را وباسم کجوري چې د هغې غونچې او د هغې وږي هغه ګڼ ګڼي نو مطلب داری زمیندار له پوره کوشش پکار دی چې د فصل څه وشي ګڼ وشي و جنات من اعناب او که انګور کری نه سم انګور کره چې هغه سي باغونه دا انګور د دې طرفونو ته پکې لږ اشاره ده زمینداری بهترین اصول قرآن و مجید هغه ذکر کوي خو په دې باندې ریسرچونه شوي دي په زرګونو صفحې خلکو لیکل کړي په دې باندې امام جاهز رحمت الله علیه یو ډېر لوی انسان تیر شوی دی دا خو باقاعده په دې باندې یو کتاب دی په دې آیت مبارکه کې دا کم څلور څیزونه ذکر شوي دي یو طرف ته فصل ذکر شوی بل طرف ته فروټ ذکر شوي دا یې ویلي دي چیر دا فصل بهتر سیز دی افضل لے او کنا دا فروٹ بهترین سیز دی په دې د دنیا صفحات لیکلی هغه امام جاهز رحمت الله علیه خیر هغه طرف ته نځو آسانه خبره ده چې جنات من اناب الله غزاد ته چې باغونه هغه پیدا کړی دي من اناب د انګورونه وس زیتونه او زیتون استاز د پاره سکړي هغه برابر کړي بهترین سیز دی زیتون ان شاء الله دا اخوا لفظ وای و رمان او دا زیتون پریدو په دې کې بحث وکړو ان شاء الله بیا په سورت و تین او زیتون کې سورت تین کې بیا بحث وکړو صحیح ده ان شاء الله نو وس زیتون بهترین چیز دی خصوصا د دې تیل او د دې ونې ته شجره مبارکه ویلې شوې ده نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت نقل کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایل تاسو کله مسواک استعمال ہوئی نو د زیتون مسواک استعمال ہوئی نعم السواک و الزیتون نبی علیہ السلام فرمایا بهترین مسواک اغز زیتون مسواک ته فانه سواکی و سوا من شجره مبارکه دا د یو برکتناک ونه نه ده
او فانه سواكي وسواك سائر الانبياء من قبلي دا زمان مسواك ته زمانه مخکې کم انبیاء کرام تیر شوی دا غیم مسواک او د زیتون مسواک دا خو دا اغه د بوټي او دا اغه د اغه چې کم فروټ دي دا اغه ځان له فائدہ دا او دا اغه چې بیا ورستا کم تیل دي دا اغه ځان له فواید دي ښا تاسو زمانه پاګه باندې خپويږي زیتون تیل تاسو استعمال هي زی نه استعمال والرمان او سلورم سیزه والرمان استاذ لپاره الله جل شانو انار هغه پیدا کړی د غوبو په ذریعہ سره انار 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 کې ډېر عجیب خصوصیات انار کې ډېر زیات عجیب خصوصیات ټیم څه دی انجمنټ په دی انار کې خصوصیت دا ده چې په دې کې سلور سیزونه دي څه سلور یو د دې بهر چلکا دا یو دی کی دن نا کتاس تخ خیال مکڑی پا دی کی یو نلے شانتی یو مغز شانتی سپین خیال مکڑی یو پا دی کی دن نا دانی او یو اغی سید دی چی کمی نا جوسو زی خیال مکڑی کم چی منگا خرو نا دانی خرو و کمی نا چی جوسو زی اغو خرو خیال مکڑی چرتا دا سلور سیزون دی او دا سلور وانا سیزون قابل استعمال دی سدی؟ قابل استعمال بهترین او خصوصیات ته وګوره خصوصیات ته د دې چې کم دا بار چلکه ده او د دې دا کم مغز ده او د دې دا کم دنه اډوکې ده دې درې واڼو کې خشکی ده صدا او د خشکی سره پکې وچواله ده او د دې د کم زینې چې جوس زی ده دانه دا کم زی چې استعمالیږي دا یخ دا دې کې یخواله ده او په دې کې خشکی نشته لنواله ده مختلف سیزونه الله جل شانو په یو انار کی اگر آج مکڑی دی حیران بشے کلے نہ کرے دیزی نو سیزن ہوتا خیال ہم کڑے دا دیدہ دپا سے چلکا دا بہترین سیز دیر سینی دا مریض دپا رہا نرسوے ہوتا ہوئی نرسوے ہوتا ہوئی کنا دا انار چکم چلکی اگا وہ چشی ہو دا اگا اگا اٹا کئی دیتا نرسوے ہوئی سارانے یا بڑی بڑی خواہ دې ته څه وایي د انار پوستکی ورته وایي خو دې ته خلک نرسوی نه وایي ښه ښه صحیح ده ځه خو دغه چلکه د حکیمان حضرات استعمالی د هغې دوایې کې چې هغه په سینه کې کار سینې مریض دپاره بهترین خیال هم دی دغه چلکه د دې دا دن نه دا کم ګوده چې ده دا سپینه اسپینه ګودا دا غوخه شاندی پکې دن نه یې غ ترخه شاندی دا او دا شاندی دی دا اډوکه دا معدې د پر بهترین سیز دی بهترین علاج زبردست سیز دا استعمالوي دا خو سیز دی یو پرما سره دا چل شی او چې رخیټه می خراب شی او بیا نه ټیکی دا نو قجر ډاکټر صاحب هغه دغه سیز چرته می دا کړه او ډیر سیزونه وبکه او مال راوړو چې ما وخړو دنیا دوایانو سره نه ټیکی دم دغه سره الله جل شانو ټیک دا سیزونه استعمالوي بل یو عجیبه خبره په انار کې چې یو روایت مشهور دی مولانا طارق زمین سے بار بار وایي هغه دا د جنت چې کوم انارونه دي په هر انار کې جنت یو دانه موجود دی دا روایت منګلت روایت څه دی منګلت روایت ته دا خبره بالکل ټیک ده چې انار دا جنتی میوه ده الله جل شانو قرآن مجید فیها فاکهت و نخل و رمان په جنت کې وسی کجوری وی بکی او انار وی بکی دا جنتی میوه ده بهترین سیز ده او دا خبره بالکل منګړت ده چې په دې کې یو دانه یا یو ساس کې رسی شي ابن عباس رضی الله تعالی عنہ ماته دغه روایت نسبت شوه ده خو منګړت ده روایت ترجمه شوی ده جنت په باب کې ډیر زیات ذکر کوي خلکو ته ترغیب ده پاره ها او رومان او انار مشتبه و غیر متشابه دا یو شان یو دی بل نه بدل نه یو شان دی بل نه بدل دا چیرې که وګوري دی شکلونه تا خو د فروټو شکل هغه ټول یو شان دي خو چې ذایقه وګوري دی بل نسی مختلف وي خیال مونده یا د دې د هر یو جز فائدہ اده بل نه مختلف وي یو شان ته خو فائدې مختلف وي دا دنیا تفاسیر دي چې انظر الی سمریه ای نبی علیہ الصلوۃ والسلام تم او دا ټول انسانان دی میوه ته دی وګوري اذا اثمر کله چې دا میوه دا جوړیږي و یا نه هی او د دې پخیدو ته لګور دا په کم شان سره کیږي
کم شان سره دا کیږي. الله جل شانو فرمایي دا زما قدرت او طاقت ته ان فی ذلکم لآیات لقوم یؤمنون. ان فی ذلکم بشک پدی میوی پراختو کې او د دې په پخیدو کې او د دې په فوایدو کې او دا سچ مې ته ذکر کړل پدی کې لآیات د الله جل شانو د قدرت نخې دي لقوم د هغه قوم لپاره یؤمنون چې په الله اعتمادي بس دونه پوره دي. ښه دونه فائدې مې ته ذکر څلورمه ورځ ده دی آیت مبارکه نه نوزو دغه د فروټو فائدې وي دا مې ته ذکر کړې اوس وله زور ورکوي دا داسې جمنټ لبر کا.